امنیتي ځواکونو نن په کندهار کې د خرکې شریفي متولیان محمد نسیم اخونزاده او مسعود اخونزاده وروسته له هغه بېوسلې کړه چې د خپلمنځي اختلافونو له امله لفظي شخړه په وسلوالو نښته واوښته. په یاده نښته کې یوازې یو ساتونکی زخمي سوی دی. تر دې وړاندې هم د خرکې شریفي متولیانو له لفظي شخړې وروسته له حج او اوقاف وزارت څخه غوښتي وو چې یاد ریاست باید لغوه سي، ځکه په خبره یې د ریاست میاشتني معاشات یوازې د یوه کس جیب ته ځي. د کندهار ښاریان له ولایتي مسؤلینو څخه غواړي ترڅو د مقدسو ځایونو ساتنه په ښه ډول وکړي او د خرکې شریف په زیارت کې پیښه په جدي ډول وڅېړي. اوس نه مقدس ځای بېغمه پاته دی، نه ښه ځای بېغمه پاته دی، نه بد. باید چې حکومت و دغه کارو ته فکر وکړي، دغه مقدس ځایونو ته خدای په شرافت کتلی دي چې موږ ته چې په شرافت ورته وګورو. والا خو نو وروره دغه کار چې دی دا خو نو په حکومت پورې اړه لري. دا خو باید هر سړی د دې ځای دفاع وکړي، د دې ځای مقصد وپوهېدلی د دې خلکي شریفي چې ظلم شوی دی یا ټکانې شوي په بل سره کړي دي او دا باید وشي. حکومت باید دغه وای درېدلی دی چې دغه وکړي چې دغه ځای په امن کې شي، دغه ځای په حفاظت کې شي. وای درېدلی دغه مسلمانان دلته په ښه خوشحالي ورځي، وای درېدلی خپل اقتصاد او عبادت کوي، بېرته راوځي، وای درېدلی په خپل مخ باندې ځي. دا ځای دغه ځای دی. د کندهار ولایت مطبوعاتي دفتر یا د پیښه تاییدوي او زیاتوي چې د پیښې د څېړلو لپاره پلاوی ګمارل سوی دی. د کندهار ولایت د مطبوعاتي دفتر غړی سلطان محمد اسفزی هیواد تلویزیون ته وویل د متولیانو ترمنځ نښته د شخصي اختلافونو له امله رامنځته سوې چې د پیښې عاملین د امنیتي ځواکونو له لوري نیول سوي دي. د په خبره د یادو کسانو د نیولو پر مهال امنیتي ځواکونو یو شمېر سپکې او درنې وسلې هم ترلاسه کړي دي. لکه څنګه چې تاسو خبر یاست، نن سهار د خرکې شریفي په داخل کې د متولیانو ترمنځ د شخصي اختلافاتو له مخې نښته رامنځته سوې ده چې پکې کې یو ساتونکی زخمي سوی دی او دا مهال د تداوۍ لاندې دي. د پیښې عاملین د امنیتي ځواکونو لخوا څخه نیول سوي دي او یو شمېر درنې او سپکې وسلې هم د هغوی څخه ترلاسه کړي دي. همدارنګه د ولایت مقام په لارښوونه ګډ هیات تعیین سوی دی چې د پیښې د بررسي کولو په موخه د پیښې ځای ته ورغلي. دا لومړی ځل نه دی چې د خرکې شریفي د زیارت په اړه داسې ستونزه رامنځته کیږي، بلکې تر دې وړاندې د اطلاعاتو او کلتور وزارت هم ویلي وو د هغو تاریخي او قیمتي توکو په اړه به څېړنه کوي چې د خلکو له لوري خرکې شریف ته په تحفه کې ورکول سوي، خو د متولیانو له لوري په خپلو منځونو کې ویشل سوي دي.